روجی میشتی تا یا در رمضان میشتی تا دشمار روزی پاتی دی رمضان دا مبارک میاش در اللہ سبحانه وتعالی نعمت تی او غدی سی چه اللہ بز زینو غور کری دی با بازو بانی او بز وقتون غور کری دی با بازو وقتون بانی او در دیر پاری چه اللہ سبحانه وتعالی دا پتر جل انسانان کمزوری دی دا دوین گناونه کی نو دیولا موقع ور کری دی لکوز حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جسو حج للاڑش او صحیح حجو کی سنگ چیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثابت تماغ شانیو کی دا گناون نبکنان لری سایتی نا دیر حج ندیسی واپس را گئے دیسی صفا لکه دا مور دا خیٹی نا چی پاول ورز راواتی ہو دا ولی دا موقع اللہ ورکڑا زکر چی اللہ دا پتا جرا انسانان کمزوری نا اللہ سبحانه وتعالی منگ پیرا کریو منگ خبل زانون دو رخن پی جنوی سمر جرب العالمین منگ پی جنوی اللہ سوئی يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا الله غواري جي تسونا دا بوچ کم کی ولی ویزك جي انسان کم زوري پیدا کرشه رب العالمين دو مهربان باچاري غواري زمين دا بوچ کم شي ممول موقع را کلی موقع یو موقع باقی که داده چی در رمضان دا مبارک میشی منگز را کری دا نو منگ توی چی اخپل کمی دا طول کال اگه کمی با دی که بورا که تسو بی نورو میش تو که چی دینا کمی زیاده کرده دی وس آقا وٹ کر چی دینا آقا دا دی کمی با دی میش که بورا که دل دا بتا استا جرون بیشمار بیسا بتا استا میلوی دا مبارک میش اللہ سبحانه وتعالی دا چاپ نصیب کی نو پوشی لڑی روچتی انسان دی اللہ اکبر دا زمان تقریباً دا یہ روجی دا مسائل چیزا بیانو ما نو دا زمان پینزم پیر دی یعنی پینزم کال لیچ دا روجی دا مسائل بیانو دا اللہ سبحانه وتعالی بتوفیق سا او پا ہر کال زد داوی ما چی باز مرگری منگ سر ناستی دا بر روان کال لنی او باز مرگری منگ سر وو نن نشتی دازه هر کال لویما او سبحان اللہ دخشن کیگی جاگ درس کسان بران کال کی نئی باز تاسو نظرو چلو که تاسو پیجنی درس مرگری ندی نیجدی ورزو کی اصول الو وفات شو اگا مخ کی کال منگ سر باز مرگری ناشو او ما چیز قرآن دا دوره ختم اولا نما پا آخری ورز دووی یو کم دیر شم رو جو واجو گر باز مرگری منگ سر ناشتی بران کال لونی سبحان اللہ غران کال لنو بیا چی دا قبل دور ما ختمولا ما بیا ہوئے با خرک ما باز مرگری نیستی روان کالا با نئی گرے نووز سبحان اللہ آغا مرگری روجی تلگی ورزی پاتی دی زمانگم لپتا نلی خود آغو پا نسبتو تمانگ نیجدی و ناغو تورو خورو کی پاتی دی اللہ اکبر یا ورز با دیسی ریشی دا کم سرچ دا خبر اکی یعنی زدہ خبر اکون بربر زو با کیم نیم رتاو چی زمان دا خبر یا وری نتاسو با کیم بیانی و چه ده موقع ده چاله رب العالمین در رمضان ده میاش ورکی والله لازم که ده قبرون والا خبری کوله و منگ ده تپوس کرده و تاسته بغیره جلسون و چه ده میاش ده او اگو سمر خبه ده کم کمه چه ده اگوی نشه ده بده میاش که ته تپوس کرده ده که ده نه منگ بده کرده و چه ده خلقو ده پتنه گه ده جلسنگ میاش ده خوز منگ ده پاره آغ کافی ده کم جبه قرآن حدیث که ده فضیلت را غله داغین او خیر سڑی تا او مؤمن تا خبر واضح دا خو مگ دا خبر کو چی با قبرون کو دی خلق براتری چی اگوی دا حسرتون کئی ارمانون کئی چی مگ تا دا میاش نصیب شے و بل بیر یو عجیبہ حدیث با دا با دی موضوع بانی ہویا ما امام احمد بن حنبل امام بی حقیر اولے طلح بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ وی چی دو کسانو رالو برسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی دیوی قبیلیو مرگری و ادوان یوز اسلام قبول کو بلکل یوز اسلام قبول کو نبودی که یو چی آغا داری بلن مخ که مر شو پا جیهاد که شهید شو یو مرگری تی مخ که لار خوب جیهاد که شهید شو دا دوی مرگری بیس وقت بعد مر شو خوب اقبل ابتلائی و بستره که مر شو نطلحه را دیانوی چی ما خوب بولیدو پا خوب کمی دا ولیدو چی
د دې بل کس ته درجی د کوم چې وروسته مړلې دغه شهید نه وچدي. نو یې دا ماته ډېر عجیبه ښکاري چې یو سړی د الله په لار کې وژلی شوی دی مړ شوی دی او یو سړی په خپلو طلایي کې مړلې دې څنګه د هغه نه جینې په درجو کې اوچت شو. نو لاړم فلما اصبحت ذکرت ذلک للنبی صلی الله علیه وسلم وچې سهار شو ډایرک لاړم په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې هغه ته مې خبر وکړې چې یا رسول الله هغه دوه کسان راغلي وو او بیا به هغه یو شهید کړی شو هغه یو په خپلو طلایي مړو. بیا ما په خوب کې ولیدو دا دې په تعجب کې واچولم وې رسول الله ماته وی چې وإذا ورستنيتي كمل لي أليس قد صام بعده رمضان دي دا غن ورست باتي شين روجي دا رمضان دا ميشت روجي نولي كنا يموتي چاو ويموزي كره دي كنا ويجاو موزيم كلي ورسول الله صلى الله عليه وسلم فما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض نبلدوانو كلا زمك ورسوان فرقته ولي رسول الله صلى الله عليه وسلم روجي ميش بنا رغلس رمضان میش بنا راغلیس. سبحان الله چې په سړی باندې رمضان د میاشتې راشي او راشي او راشي او دی به ښکلي عبادتونه وکړي چې دی به الله ګوره کوم مقام ورکوي. دغه کس چې کوم دی ده وروسته چې مړلی ده یو کال ګوره دی بل نه لیټ شوی روایت کې راځي چې یو کال وي واخر الاخر بعده سنه صرف یعنی د یو رمضان روجي دې زیاتې نیولې. نور خو دواړه یو ځای اسلام قبول کړی خود یو رمضان روجی دی دی بیم زیادی نوری دا غیر رس اللہ سبحانه وتعالی دا غد درجی دی شهید دو موچه تکلی نجی اصلاح کلور بیرائشی و دا روجی بیرائشی و دی بکی بندگی که در رب العالمین اللہ سبحانه وتعالی بدل کم مقام ورکی لدور مبارک میشت جی اللہ سبحانه وتعالی چا تا نصیب که اللہ سبحانه وتعالی دی منگ تر ورسی و اللہ دیو تا منگ ورسی اس پا کم ورسی پاتی دی امید دی بس مونږ ټول به یې امیدونو کې پراته یو. کوم ملګري چې مونږ سره اوس نشتې تورو خاورو کې پراته غریبانو به امید وو چې دا روجه به راځي زه به دا کړم زه به دغه کړم. د تېرې شوې روجه کې څه کوتاهیانې تېرې شوې وې لکه تپوس دې کړی چې ولې دې کوتاهي کړې دي روان کاله بله راځي که نه بهکې وټ کټ وبس روان کاله روجه به راشي خو هغوی به هغوی نشتې کوتاهي قشم پاتې شو. ځکه دا خبره زه کومه چې ته دا سوچ مه کوه چې روجه به راځي او که نه دا سوچونه مه کوه. د بعض کسان په دې سوچ کې پراتی چې روجې د میاشت به راځي او که نه د روجې میاشت خو به راځي او راځي خو ته به یې او که نه د دې تپوس کوه. د کوم ملګري کوم خپل خپلوان چې زموږ نه تلي نو هغو په دې سوچ کې چې روجه به کله راځي او څنګه به راځي او راځي او که نه دې سوچونه کوو. خو کوم چې پکې هوښیارانو او پوه خلکو نه هغوی به دې ته سوچ کړی چې موږ به یو او که نه هغوی راغنیشتي روجه به راشي روجه به راشي خو د قبرونو والا به کشتي هغو به کېنیشتي دا روجه به راځي زموږ کې هم پته نه لګي کېدی شي دې روجې ته موږ ونه رسو. بعض کسان پکې روجې په دې شپه باندې چې دی نه وفات شوي دي په ورنۍ شپه باندې هغه وفات شوي دنیا نه تللي. نو دا یو غنیمت دی چې الله سبحانه وتعالی چاله ورکي. د صحابو د سلف صالحین حال څنګه و د روجې ته به هغوی ډېر خوشحاله وو دعاګانې به یې کولې شپږ میاشتې به هغوی الله سبحانه وتعالی ته دا سوال کوو یا الله موږ ته روجې راورسوي شپږ میاشتې به ده او بیا چې به دا روجې راغله نو بیا به شپږ میاشتې دا سوال کوو یا الله زموږ نه اوس قبوله کړي. د تېرې شوې روجې چې تېره شوې ده د اوسې پورې تقریبا یولس میاشتې لاړې یولس میاشتې ته رب العالمین ته نږدې شو یو خو دا کار وشو یولس میاشتې ستا عملنامه ډکه شوه دویم دا کار وشو یولس میاشتې په دې کې تا کوم ګناهونه کړي هغه لته پاتې دي یعنی هغې حساب کتاب شتي که سړی دې توبه ونه باسي او ژوند برابر نه کړي په دې یولس میاشتې کې دې کومې نیکیانې کړي نو هغه ستا دپاره ذخیره پرته ده د هغې اجر به ته په دنیا او په آخرت کې رب العالمین درکوي. خو یو کار دا وشو چې یولس میاشتې تیرې شوې او دا بله روجه راله یا را روانه ده په دې کې که ما تاره دا سوال وکړو چې په دې یولس میاشتو کې تا کله دا سوال کړی د رب العالمین ته چې یا الله زما د روجې زما نه قبولې کړي. موږ کې کوم یو ملګري داسې کړي چې یا الله د رمضان دا میاشت تېره شوه ما یې روجې پوره کړې ستا شکر دی چې روجې مې په خیر خیر سره پوره کړې خو زما نه یې قبولې کړي. خو بیا ډېر کم خلک دي چې هغه به شپږ میاشتې رب العالمین ته دا وایي شپږ میاشتې چې یاله زموږ نه روجې قبولې غم ورسره دی بیا شپږ میاشتې سوالونه کوي یا الله روجه راورسوي یا الله روجه راورسوي شپږ میاشتې لیږي
او دا دعا به کوله اللهم سلمني لرمضان يا الله ما دي روجيته ورسه وسلم رمضان لي ودروجي ما ترى ورسه وتسلمه مني متقبلا او يا الله دروجي ده مي زمان قبولك ده بدغي دعا غاني وخوشاله بو دروجي ده ماشي ورقي وبل بيزيري وركولا نداري روچت ميشتي جي رب العالمين نچا بجون كي راولي الله سبحانه وتعالى دي رمضان ده مي زمان بدي جون كي بار بار راولي او الله سبحانه وتعالى دي بيجي مونلا مي شتو في كراجي جون بدي غبندگي وكو او زمون ده گناونه زمون نه كمشي